سفرش ہو گئی ہے دا بیجده نه ده در اون خودرته نوی ما ما او سجاد کرا بخواد ما نیکی داد کنوز ما خونه بیجده جورا کرده ده ده زالیمان آچه را پور خانه گورا ده اقرانه که کرا ده بیجده نو بان بابا جمع کی هی اصان چند در بخیمه بخواد با دی خودو پا کورونو که مرتبانو که چار نشو کسطه مرتبان اوانه او کنه چرا پاک بوکی گی با دا خودر گی دیجی پاکی بنده وی سر پیگده بنده دیر اتاو نخواد دیره که خدای رفار که دا پاکوتای دا دیزی موار سوک دی دا حوچسکی منو وانه دی پاکوا با دا پاکا غلام او دا الیکیل دلده خدا نوی دا با دا گوپیار او رکی بینا دا اپریده برا دا برا دی پی خورتو رکی دروت نو اپریده تا پاکا غلام و پاکا غلام اسلام علیکم اپی کچا تی جیب والی بسید اپی کچا تی جیب خطر خپر آئی باکر خبر راسی دا امون کلی بس کسمت اپنی چی پا یو خبر حق لیگو ونسی خبر کلی بس کسمت اپنی بس کسمت اپنی چی خبر کوئی گو نفوی گو خبر کلی خبر کلی خبر کلی بعد ما تولو خلقو یہ بھئی دا پوریو کتریدی دا ورکا مچی دا اما یاد دی کترو کی کبی گو واہ کوئی بک کتریس کرے گی یا دماغ تا کتریس کرے گی با دا خبره دیو ما با بودی بد گرنگ ده بوری که مستقر فاو کستا فاو که دونه مرداری و چلا اوز که دونه مرجونه و برا خبره فاوانه کن نمون وقتی یورد به منتوارو پس کل که آو کنگی آو آجی دا چکم ده ده غره آکونا نکو چی چکو مرا آیو خان و دار خبره که چی چکو آقا پریده چی چکو چی چکو آده اوز داگه پلاران نفیده شدید بچه ده چی چکو ما نمده دا دا هو رزب زوشو چکو ما خل چکم ده پور که بچه ده خدا ویو لا غاو غپولی شو وی ما دیرو گردو ڈاکٹرانو ما دیا خلی شو اس چی کلا دا پولیو را دیگا جی کنو دا اخبرا دیسی گا چی دو گا سم پالاکا کی او خلکو تاوی جو بید نمازی زوی تو گوری خویا فارا دا صدا کتری اخبر بچو را ورکو دی کنی جی کنی دا سوس خبر دا آتر انا غریبی گردی جنے کئی سور پا کور و چی راتی نجی ماشم خسکل دا جنے رہے حجی سوا خراشی حجی سکول لراسی، سکول لراسی، بیا غریب لراسی آجی، آخو کیو شروع لکنے رئے مستنے با کفر آن یا کرا تنے رئے ماما یا آن دیکھنا پر پشتان ہے سمت پر تنگ تنگ کر رئے دوست کر اکل نہیں ہے کہ دوست بچے اس پر علاقہ پولیو دے کفر رئے اوہ ایتا کر لینا چو بیا رونا ہوا یہ رکھے تو تاری ماں پریر یہ وہ نہیں اللہ کو گورتا ہوا خود سبا کوئی لئے نو تا هغه وخت چې ستاسو ته جوړې نه ورکړو ته هغه چړې او که تعلیم وکړو نو دومره کمه کرکار دې بیا هم کړو ما بد ګڼل چې چا به دا خبره ټیک خبره ده دا خو ټولې راته ګنډې دي وي دغه نوي زامنو به دې نه کېږي هره که په دې لوپرانو زامنو څه کوي نه دې کېږي مثال خبره تا خود اکبر پاچه را مغول پاچه چه سلطنت دانه پیدا کیگی دقا ایسمارو پر رین چرچنه پیدا که اینا پتر تو بخونو نو باسه یا خبر استازه منو ما چه دوست دا زامن چه کم دی دیو خدا موخ دا نکلی زامن دی نکلی نکلی زامن دی دا مشرانو قدر بیدی نکلی زامن دی نکلی زامن دی هر یوم عدد چه کم دی زان چه کم دی افتاسون بس زفوین اکم چه کم در طول مخصوص آسان وزید زبوی اخواری فرستار دی دستا وقت دی تو رستاب تو بزاو بیو خودی بابا تا نپوی دا نپوی تا رستون نورو بلا تزدید و دا حقیقت او آقا حقیقت فلی نجد نجد پوری نکتا دکلی بلکل نو دا حقیقت دا حقیقت دا حقیقت خود علا تو کی خلق تو جی اقبل معصوم اول خام خادا قطر ایور کئی اس چرا مکہ وی خدای تو گوری یاد مرینی سمبر تو اسلامی ممارس سمجھ دی آغی گاہ چیور کئی تکا سو سعودی عرب گوری تکا سو مصر گوری شام تکو وز دی کلو امارات و عبدہ قسم دی تو جا وی موری دلی سر پاکستان و افغانستان کی پاتی دا گرے کہ او کارو کہہ کنا تا جب سے تو نگو ما تا رلک جلی کری تا یو سور دمس کلالو ما دا ګولې ته پوسټ مو کوي نشته یو کوارټ ترې دی ها مې لیکه کوارټ کوم د دې ځخ په پنوارم نشته چې سره لاړ دی
نو تو خدا کوارت ہے تا پر ڈیر لکھا ڈیر پتہ نہیں جی نو وی آن تا وی کوارت پر وی کوارت وی کمروز باندی وی میلے لے جی وی کرا پی دوگانے شاد ہوگانے وی دار سے خرچی جی پیش ہوگانے کمی لگی جی وی آن تا لار رہی پا کوارت کی چی کولٹیرس پہلے ما کولٹیرس پیس ہے کہ یہ اونر خطرنائی تھا وی آگا وی چرا را پولیو چی نا دا دا چې ولا ورکنه دې سره دا خلک چې دیره دې ایمان خراب دي نو یو ګولټر سپیک دی چې کوڅه کې تړي چې پولې ولا راځي چې په دې پری دې مې دا وکړه دا څه وې تا څه دا تا زماده لکه نن څنګه واغس جلد کوارت کې دی ګولټر سپیک ته ولا ځار چې پولې ولا وې راځي ورته نه هغه مې نه کې څه ګوره گولٹیر سپید آنگو دیر مشہور دی آو پا کوارٹ کی دون اگر ڈمیلے لگو ریتا ہے پتہ نہیں ہمو روڈ بنے ماما زو سارا دا دوریا شیئی نا پچھے خرچی جی اگر آورا بچیا دل دراشا دل دراشا دل دراشا بچیا دل دراشا پس واچھا پس واچھا دل دراشا خواجہ سے خبر اگر کوئی اگر آگر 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 یہ کو نن سبا سخت تھا رہے تو گوری دے رہے او جس بڑاگان لگا چھ زمین دارو نا ہاں تسی دا خوب پکا رہے رہے بولے چھ سن کبا کبا رہے یا پتہ نہیں بس پاس تو کالو مر دے تو یا وہ آتے ملان دے کر اگے بریج تو رہی دا بریج سی دا کو نس دی کڑی دی یار سین دی اس لگا یار ہمارا دا دا ماشوم دی ماشا اس تو سما کلا دا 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 دے بس پھر گھر تک نہیں کر ہمارا دارا کہ پولیو مالی عمل پکار دے اور معصومان لگا تھے پنجا کاڑا پورے خام خام ہوا کے دا ضروری ہے لگا بالکل ضروری ہر دن چرائے جوار کے بالکل بور کے ہاں بہت سالے دا ہوئی تھی بس ماں یارا یو گل زیا میں نے سبوں میں سے والے میں ورک لو دے یو کال سے جو زدل میں ورک نہ بس باقی نور نہ ورک نہ غلط یہ ہمارے اوپر نشے مو رہے تھے بڑی کلی دینے میں دے دا تاسو څنګه وایې کنه ډاکټران وایي چې د پنځو کالو پورې ماشوم یاران چې پولیو راځي ورکوي پر که خدای مکه خدای مکه سوځي نه پاتې شي دا نږدې دا واړه واړه هسپتالونه بیچوګانې دا دغه نږدې دا ټول هر څه چې ګاډې هلته یې بوځه تم چې نه کېهلته ولې ورکهلته مې سره پولیو د پولیو والا اجنانات تر ناست دي که نه هګیرې بوځه قطرې به ورکړي خانجي دا چېلته یخني ډېره زیاته دي د مزغو د سلونه چار کې دمه او کره نا مالکی دیده نوردی دا سکر ولی نا مالکی که کوتم سکر برا غلی که نا غصر ماشومی اغلیم کسی پکا نا غصر چنین مونکر ماشومان یا مرمان مونکر آغلی کمپین رضو بیو کمپین رضو بیو کور که مرمان را بیو کپری دیو اچی کنه وادو که دوا کنه بچو شو سخم ولی دا پولو کتری ورکو کارا ما کله وادو کله خیر او بچی به شو خو سره پر وادو وکړه په تو په بار سره ده کې ماره تا وادو نه کړی نه د خپل صاحب دا دوه وخت نه کړی نه کړی پر ځای لاله اے لاله ګول لاله ګول لاله ګول دوه تر مته چھپانده کې مخای نه منګو مار گئی نه نه لاله ګول یونیا تین دې پاره دې خوبیا راکړ کې مخای نه منګو ها ګره کروري اسلام کم از کم سرور خود کو سڑے مل کو زلے میں بعد میں پکو چالو ہاں نو جوانی دی لے کے ہن تک کنڈی پائے وہ کوئی تو مستر والا لگا ہو مستر کی بوتل مستر نو او یار پنے ملک پہ رونان زیادتی
ما يجي برطرة مقابل وكنت أسيدة مصر ده بيرون كلهم كل بيتا فاتة وليجي
هغه تاسو په هغه اردو کښې وایه که نه وایي چې اب کیا پشتا یې اوس جد اوس چې ته خفه شه زوی خو دې معذور کړې که نه خدای ځانې دا نو خو مې ورته وي که نه هغه ټایم دې عقل نو چې مخالفت دې کول اوس باباګانو مونږ ګرځولو پډیو ډاکترانو مونږ ګرځولو علاج یې نشته وروره علاج همدا قطري دي معصوم پیدا کی کرے گی اور بڑا خاص سلیم دی معصوم دفاع دو مربو دفاع خدے بھی اور ترقو کی کونسلر دا چلو گڑے کار کھول کو سارے کھوڑ لے دا وہی بشمول پیخبر دا خیبر پختونخوا درې دیش اضلاع کې انسدادي پولی مهم دویم مارچ نه اتم مارچ پورې به جاری وي. په دې مهم کې 70 لاکھ نه زیات ماشومانو ته د پولیو څاڅکې ورکولو هدف مقرر کړی شوی دی. که تاسو خپل ماشوم غواړئ چې صحتمند وي، تندرست وي، په معاشرې باندې بوج نه وي، یو کامیاب شهري وي، پاکستاني وي، نو د پولیو څاڅکې ور ضرور ورکړئ. که تاسو دا څاڅکې ور نه کړئ او که خدای د خاصه دا ماشوم دې معذور شو، نو ورځ د قیامت د الله په دربار کې سب جواب دے کہ دا معصوم تا لاپرواہی پہ وجہ اگر تو کتا سو غواڑی کہ معصوم دے صحت مند دے تندرست دے کچھ نہ مکو فیصلہ بدنم کرے کتا با خپل معصوم د خپل رہ ٹوٹا د خپل سترگو ٹھنڈک گوری سگر جی رگر جی خوشحالی تو فیصلہ با نن کرے. یاد رکھنا 5 سال دی عمر تک بچہ جدو پہنچی نا ہر دفعہ جد بھی پولی مہم دا اعلان ہوتی ریڈیو ٹیلیویژن اخبارات میگزین ریٹائر تو تھی اپنے بچے نو پولیو دے قطرے ضرور پلا سو اس واسطے کہ تواڈے بچے دا مستقبل محفوظ ہوئے. بالکل ملک دی ترقی تے خوشحالی وچ اپنا بنیادی کردار ادا کر سکے، تواڈے تے بوجھ نہ ہوئے، معاشرے تے بوجھ نہ ہوئے. سوچو نہ سوچو نہ افواہ دے کن نہ دھرو. بالکل فیصلہ کر سو، فیصلہ کدو کر سو؟ اج ہی کر سو. اگر اپنے بچے نو اپنے جگر گوشت نو اپنے دل دے ٹکڑے نو اپنی اکیاں دے ٹھنڈک نو اپنے پیروں سے چلتا پھرتا ہستا مسکرا ویکنا چاہتے ہو؟ بالکل پوری گل کی پولیو سرٹیفکیٹ پورے پولیو والا گندگی پیدا چیتے کراچی کې ګوره په کراچی کې اوس هغې یوه نیار هغې ته بیسیخان وایي که نه کې نه راځي اما بل څوک دا خو لکه په کراچی کې دا ما شو یوه نیار بیسیخان نو دا د کراچی نه راوال وتلو دلته دغه که دا خلک باندې پیسه به راسه یخنی وله نو پس هغه چا به چې دا ولې نه خلک پیدا د ملیر نه هغه دغه راغلی دی ملیر آیه ملیر آیه د ملیر نه ماکې راغلی نو دا ملیر اچه اوس پولیو ته پولیو پولیو پولیو
دي ته وی نور برا کرکٹ ہم کرکٹ نے کہے گا کاتران لوگی ہاں او بس پاس باندې بس وندی کہے دا مت یو جی ادی شی دے بازار کلی کی وی دی دا پولو دا پارا دے کار بر تو پولو نا پے یو کلی کی تو ماجورا دے کار ہاں پاس مش سوری دے ہاں دا پولو نا پاس شو نا ہیر دا پولو دے بیا پولو دا سے سرے پٹے کو کتے دے او پٹے دا ونی کہ پولیو کے کم دے حقیقت درے کہ اوڑے خطرناک کا بیماری ہے او دې سره څومره کوینه تواشي ماشومان خراب شوي پکار دا چې دا تاسو وخت زده ناستم تاسو ته بار بار درځم مګر ما خپل بچی خراب شوی زما د کوم مطلب ټوب دوه دینه کوم دې باز خبر دا خپل بس انا دا پروي دي کړو دا پروي څه کړو دې بس بد دومي کړل نه دا وړي ورکم دا پوري وګ چاله اوس ها دا را وسته کوم دې ماشومان الله پکار دا چې تاسو ته مخاده شي خو دې انا سیو دی کور کې درا د سیو دی هغه به خاص خیر ساتي هغه به کار به خاص دی چې ټول ما شمار نه کترې ورته خبره کوم یا د کور ځان دا کور دی د خپل کور نه شروع کنه هر څه کار د خپل ځان نه بچی کې خبر پوه شو چې خپل کور ما شمار نه به غي چې کوم د غراځي د کیمونه ها ورکړه چې هغه سره تعامل وکړي او کته ورکی تر خپل ما شمار نه دانه که څومره دی یو ما چې په کوم دی هغه ما ماګر ته دی یا دی هغه لا له ګل څه دی چې تاسو چې د ټوب له راځي راځي ځانه ته نه منو دی چې جوړ مې له لاسه پولی دی ما چې تکې تر څه بابا مې نه پھر څه نه الله مې ته نه پھر دم ما ور سره په ګرد ما ګور په ګور ډیر کته خپه کیږي نو په دې باندې چې تاسو په لوړ ډول کې او ور سره په ګرد چې څنګه دی چې کیږي انوا بوله نه یو خبره ده ها یو کار وکړه بابا چې څه کوله وکړې ها هغه یو څه باندې بس نه یو کار وکړه فرض دی یو کار چې هغه سره پولیس پایم ګرځي او د کډې کومه طرف په وری ګرځي چې پیډه ګرځي هم ګرځي ها ها او تور سری ګرځي ورته ها جاو چې دا کوي غریب باندې ته بس څه خبر دی چې څه د پاتې دی یو کار وکړه کنه یار ته بس څه کوي مالک یو واجا زور ته چلخې ما واجا الله واجا زور ته چلخې ته ته غواړې چې تا خدا مو به یو ګناه مې ماڅو ستا زمير دې مطمئن شي نو زما ګر غروانه نه را بچي اوس وزن مې دي چې کوم پولو قطر تا نه ورکړي زه ما کدا دې ځان سره وګرځم دا خلک به په پولو سترګيني دا چې پرد بوای دي دا چې دا ما ټول خلک پیین ما وې ته زما پته را کاو نه دی یا خبره کوي تا ما وې نه دی دیا فارا جان کاو دې مو دې دا یو څه خبره ده خبره ده فارا زو یو دې ثاني ما ما خبره فيه شي و زه هغه بر سنه یو خورین دې دا څه ده فارا مثال دې دا څه خبره ده برات شان نه برات کوره خبره لوکا څنګه دا شرم خبره ده چې زه بار کله ګورم کنه یا ټي وي ګورم نو په دې دالې ته لېږي وزیرستان نه پولیو کے قطر وائرس پائے گئے اور کراچی میں پائے گئے بنو میں پائے گئے اور پورا دنیا کے ختم سے منگے افغانستان ادھر بالا دور تھا تعاون نہ کہیں کہا جی تھا تو وہ نیشی نکلے در کو تو میں وہ خبر اڑی کا کیا کہہ رہے ماں اے پچھلی اڑی کا دا دکھا نہیں دے رہا بابو دے پلیار پر ایک مانے جنگلی دے بدلو کوڅه په کوڅه چانګا مانګا کولاو دا اه څنګه مانګا مطلب چې ګوره چانګا انسان ته او باندې چې ورو وایي ټول څه لوټه جوړې ده نه کنه اما څه څنګه شي بیا مانګا شي اه غریب نه جوړ چانګا مانګا دا څنګه چې تاسو څو څه راغلیو کنه مانګا وګور پوه شئ کنه هغه دې د ورکل هغه دې ورکل نو مونږ دا وایو دا چانګا مانګا دا دې اصلي هي ټوټه واغشته ناری چنگا مانگا ها چنگا مانگا لیکن سم چیو مخت جی اس کوزا پو کوزا چنگا مانگا دا چنگا مانگا چنگا مانگا چنگا مانگا چنگا مانگا راجی پنجابی کہہ رہا گورا راجو بنگا راجو بنگا بے چنگا بنگا بنگا راجو بنگا راجو بنگا اوئے نا لیکن جا مانگو یو واجا سے اے بلی پنجا
یني دا کدا دونه غټ درو دې کسان چې دلته داخله کوي مو جمهوریت ته کار کو یس ته کوته زایمان او غزرانی خپر د پوخي نو خپر ته درازي ولر جمهوریت خبره کې زه داسې خلک پیژنم چې درې درې زره پارتيانې بدل کړي یو پوسټر بدل کړي نه جوکنه والا نه بکنه والا وټه وټه پوسټر دې وټه وټه لیکه نه جوکنه والا نه بکنه والا ته تر تر پارتيانې بدلایي شرم بھی نہیں آتی نا شرم بھی نہیں جاتا جتنے والا نہ بیٹنے والا نہ کھانے والا تو دوسرے کہنے کہ فوٹو ہے نا فوٹو اس کے جھکتی نہیں ہم بھی ٹھیک ہے خاص کھا کے ملک میں لے کے دیواریا کر سکے اللہ وہ دے لیے اور پشتہ کے کہنے نہ خدے کی نہ مری کی انہوں خدا نے پکھے رکھے چلو کال ہو گئے خلو خالو کی نمبر نمبر دی یار تھا میں تو وایا کہ یہ دون اوگی اوگی خان دی سیاست کرانے لو او ایر پاتیاں تو یا خان و دا جنرا و دا اگے پسلی خو تو کرا 200 روپے درجن دی جنا نہ نہ خبر ہاں 200 نہ 400 روپے درجن دی صاحب یہ واغشتل ہاں یہ کار دے کنا تو انسان ہے دے ظالمان لگا بجلی دے ہوں بو خدا در کی بجلی تے مفت کی جوڑا شاہ گران اس وقت جس خدا در کو مفت کی سوداوے اگران چھ نہ خیر دی کنا کہ یو چر گورا دے چر گنا تا سو چر گوٹی خرے چر گ پخپنا خرے جو کام لتی یخنی جوڑاوے اگری باگے چھ نہ اگر کتونا محنت کی نداگی چر گ غری باگے کہ گران اس نو سے چلو خبر ایک کوکڑا دے نا خبر کہ پاکستان کی زیاد دا فارمونا چھ چر گو فارمونا دا سے دا کوکڑی فروز دے او کوکڑی فروز دے کھولا دنیا تے جی خبر خبر او چې ګران ده نو میخ را کړه په لمر باندې خاوس بل خبره ده نو څه نو څه بل نو څه ده بیا چې کوم دی نو ادو کوم څه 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 نه ځو نو راي او چې بیا او بل به او ګرځ ورته یو څه به ده ګرانی ګوره دی خو ګوره نو دا کده کوم نه پويګه پاکستان کې د خیر تر اسلامي مجلس نو پاین کې دي اسلام دی خبره ده ده اې دغه حکومت د ګوره ګرانی تاسو به غیرت خلک کې ګوره زمو غری کا درته ادم په غنمو باندې نور وته غنم ډوډۍ ده غنه چې دې د وژنه کوم نه جرات پاتې نو څه خو بیا بخره د باګرو په باګرو دا یا خره هو خو خره بوس خره ای په ما ده چلې دا خره ما ده خره چلې دا ای دا څه دا نه دا خو به چې اخر دې څه شي دا خو دا خو نو اوس ما ده غرق به اوس ما ده غرق به دا زموږ په دروازه ده نو نور ادم خو اړ دي د حکومت چورته وی ریاست چورته واو او زمو ستاسو څه و خوړه کړه ٹکا بمبڑی منتی دور بیماریوں جا رہا سیدھا ارے خواہدہ سے میں سوچ کو مکرہ کرا کرا کہ دعانی روٹھائی گا خواہدہ روٹھائی گا خواہدہ روٹھائی گا جنہی کہہ گئے پیشوری پیشوری پوڑی پوڑی روٹی پیشوری روٹی پیشوری پوڑی پوڑی روٹی گیا دعانی روٹھائی گا دو روپے سیر کا پوخ کالی وہا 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 دو روپے سیر کی نیو واد روپے میں چیزی گران شو تمہارا گرانی تو سوچا گرانی اب تک کبزے کی سیدا خیر
او چې بیا اڅه دیو دی کوم شي نشته ما ته وایي تاسو سره وړي کا چې یی نشتا وړي نشتا خروج نشتا څه نشتا خاص یا اوس د خلکو قوت فريق نشتا رېډ دکی ولاړی یو فرونه ولا چې ګورو یاره دا چې کار دی هر څه انصاف نشتا قانون نشتا کیپټن ویلز نشتا جوڑا اگر کیپر ہے ویسا خبر دے کیپر کیپر کا نام بولو پہ سو ور خبر یار ہم کو کو کرا ہے کہ چا تو نہ پتہ چلا غری تو خدا پوری کرے جانا والے چکڑی او پوری چکڑی ہاں دا پتہ ہے کہ جرمان دے دے ملاوٹ گئی تو رکھی کھڑے ہاں پریوال بندے دا پتہ رہا دا کہ پر کو جیو خان کو اگستن دا بے ہو او دا خدا پار دی جی ہاں ہاں بے ہو کرو دا پارا ہاں جی تو را دا کیپر اعلان کر ہاں دی اگر میرے پر سوال ہو تو تو پتہ چلوں گا نہیں پیپر کو لڑی اونچا چھیڑے پیپر اگر پارٹی گا نا کیا بول خبر والے یار گڑ اڑے پیپر دور اونچا چھیڑے اور سے چنتان تا پوز کے گورے دا مارا میرا سیب ہے پھل دا ہے پھل پتر تر گرانو کرے جے دا غریب چھڑی سیب دے دا ہاؤ دی گونا تا پچھل جا خدا با جو سیم پتر گرانو کرے چھکن دیا تا جو غریباں سے پر دا سے پاس رکھ دی اے دا بم سبق دا سانان دا ہاں دا غلطی اس نے پیپر دا پا نگوری اس کو غوا میں خطولی برگری خوری دا دا او کنا پوری دا دا وانڈا چی روڑے یا دا سارا دار سو زر سارو برگری دی خدا گیا میں سوی رہ ٹیپر و بادران کو میں سوی اگر علی برگری او کو ملکا مزیدار دا طاقت کی تکیم ہو لگی نو با خود سوش کی ورسا میرا خبر دا ہر کدہ کی انسان رو دا اللہ یرا غیر سکا لگی تا سوی سنگا سر وانڈا یا دے کنا ما تا اگر یہ سری خبر اکو دا دکان دا بقامک دا وانڈا یا دکان دا ما کی دا سی بورے گا شوی رکھنا دے بورے یا وانڈا ہو باس کی جیلے سیلے گا ہوں گا گدہ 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 آگے پھر بورے دکی کی ہاں تو چکا میں دا دا نمڑی کی دا خدا دا کسی دا ہو بورے چکا میرا دی آگے یا رو باسی دا ہو کرنا بس رزنا سی دا خوراک کپسول جو رو سارو شرافازی پناشتا کیو کپسول کھویتا واچوا دبتر لکار لگی پغرمکی واچوا ماسکوتن واچوا ایک بطول طاقت ملاوی گی دا خرطونا بخلاش شد بس روپے ڈبی بی بس این طور کوری خورے بڑوڑے سے کوئے تو کولی کھلے گی میرا آخر از راتے ہو کسی بھی یہ نہیں دا غریب سرے بکر بھی دا مصیبت ہے بڑے ہو خود خود تبا بڑے سنو وقت سے ڈوڑے ہم پوری کولی نم نہیں کھلے سنانا ملی دارو رانا چھ سارے بلے سے دیو گا نمازہ آئیو کس راتے ہوئی سبیت کالا مکتے نمائے رہو پولنسی ہوئی نمازہ رہو رہو پاکستان ختم ہو بالکل خالص ہوا را پیدا خالص اوپر آ پیدا خالص خوراک پری پیزو یا کار کی دی پری دو نمبر سے جو عادت تھی دو نمبر ہوا کی ساری دو نمبر خوراکوں کی دو نمبر دوا ہے رہی تب یہ پیزو مر رہا ہے خالص ہوا رہا ہے خالص پورا خالص اوپر اپ رہا ہے چمڑے کی جی کنا دی وہ ذرا عادت تھی تا سے سارے جمر لیے دو کا سے لگا کر یہ اس تا ہاں ما کر رہا تھا تو جی جی سو مقصد سے سمجھو نا تا سے کمپیوٹر سے مستقاست مدرسہ حکومت سے بدلی اور سب اے ٹی ایم پر دا بتا کارڈ اگے جو ورکے نو سالا بٹول سین دا تے پرنٹ آؤٹ ردی کا تا تے پکاری تو کال او چھ جوڑ کڑے دے کمپیوٹر سنا ولا نا پڑے تو کال او چھ تو کال دے اور ریویو کرے دے سو زل دے کیڑے سو اور دے اس ما سارا سنا سی کارڈ دے کم دا دا کمپیوٹر ای دا دا ما پسند روپے جوڑ کرے نو تا والا سنا سی کارڈ دے زما والا سنا سی کارڈ کے سفر دے من خوری نی وال کو پدلین دے لگا تا تے سفر دے اس وا دو قدر سر دا او کڑا چلا ا سسٹم اور راغلے نو ملکی اور تالے دا کارڈ نو اور کری
ساجيب کے ساتلی اے ٹی ایم کے سے استعمال ہونے سے تاں گئی نقل دا گھٹ دو گدر سر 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 غلط ہے نا صحیح خبر ہے اگر کی دس ہوں لا شرمیدل مور کی شرمیدل جون دا جو ہے دا مور ہے پاکستان پر یار وہ چھ تھا پاکستان کے فزانی تھا کسی پکار تو اور کہنا تو خیر دے کنے کہ میں وہاں سے 25 روپے استا گلا دے اور کم بابو او سی بلا خبر اور بابو گانو کھڑا تا تا خبرین دا روپے خبر ہو گا جو بھی میری گل تا سن نا ہاں جی کل ٹی وی وال بیٹھا ہے بندو سے ٹکر چلا ادا کہ جنے بجلی دا بل ٹائم تے ادا نہیں کیتا ہاں اس کا شناختی کارڈ سے پاسپورٹ حکومت بلاک کرتی خبر ہے غریب کے ساتھ ہے جرمانہ وہ تو جرمانہ ہے اگر تم بل جمع نہ کیتا چاہے تیری طاقت ہے استطاعت ہے ہی نہیں ہے تیرا شناختی کارڈ سے پاسپورٹ بلاک جگنا خاصا بے طرح کا خبر ہے جمع اہم خبر ہے تو خبر بڑا کونٹ ہے گردی سوا وار آئی گردی جی میں بجلی بل کا راضی جانا برسول کر بجلی بل جمع کرے ڈاکٹرانو جمع کرے ٹیکنیشین جمع کرے اور چگور بل سے رکھے لکھے آؤٹسٹینڈنگ بینک کا اپریشن منیجر ته درې داسې داسې هغه اکثره راغوسته چې تاسو وسو کړی دي چې برانچ دي دا هغه دې دی مین برانچ دا هغه دل دا ادرا یو کیا ہے پر یہ کہ میں نے جی پی او میں جمع کرائے اچھا انہوں نے آپ کی برانچ میں جمع کرائے تو آپ نے جی پی او میں کیسے جمع کرائے دا فراڈ پر کیسے ہوتا ہاں راشد کیا کہہ رہا ہے بیا خبر کم دا پولیو دا وہی بشمول پیخبر دا خیبر پختونخوا درې دیش اضلاع کې انسدادی پولی مهم 2 مارچ نه 8 مارچ پورې به جاری وي. په دې مهم کې 77 لاکھ نه زیات ماشومانو ته د پولیو څاڅکې ورکولو هدف مقرر کړی شوی دی. او که خدای را خواست دا ماشوم دا معذور شو نو روز دا قیامت دا لا پا دربار کی سب جواب دیر که دا ماشوم تا لا پا روی پا وجه اگه سه کتا سو غاری چه ماشوم دا صحت من دا ایتن روز پای خوچو نو مکو فیصله بند نن کوی کتا با خپل ماشوم دا خپل را چوٹا دا خپل سرگو تندک گوری چه گرزی را گرزی خوشحالی فیصله بند نن کوی.